زموږ ټول په خبر یو زموږ په وطن کې دهشتګرد څوک دي، چا راوستو، څنګه ټرین کو، څنګه اسلحه ورکړه، په دې خو ټول هر څوک خبر دي. دا ټول د ریاستي په سرپرستي کې کېږي. او دغه د اولو پیښو خو د اهنوړک خو وسوه چې مسله جتې راغلو، پر کلي باندې حمله ور سو، 15 کسان شهیدان سو او 11 کسان تر اوسه مغویان دي ورک دي، لاپته دي. او په دې کې بیا ریاست او ریاستي ادارې هیڅ څوک نه ورغو، خلکو په خپله مدد آب باندې توپک راواختی، هغه دا خلک په شا وتنبول. او بیا له هغه بعد خو بیا درنه کښېنه ستا پر بي اې مال مخته. بیا له هغه بعد یو ورځ 2 ورځې بعد دلته پر دغه باندې پر زیارت کې کچ یو ځای دی، پر دې باندې یو ټینکۍ ده، د اوبو ټینکۍ ده، پر دې باندې 15 کسان 35 کسان ډیوټي ورلګول کېدی. ستاسو به پر دې ټینکۍ باندې دغه کواسته ډیوټي کواسته ګوره پری پلانټ یو ډېر پری پلانټ مجلس و. دا خلک یې له مختلفو اضلاعو زراو سو 35 کسان یوه ټینکۍ ته جمع کړو او دغه کسان باندې بیا د مسلح جتې راغلو، فایرنګ یې وکړو، 9 کسان شهیدان سو، فایټینګ یې وکړو او دغو خلکو ته اصله هم 10 15 ګولیانې ورکړې وې. د دغه بغیر هېڅ قسم اصله نه و دوی سره. بیا دغو خلکو دغه فورسز دا شهیدان سو، یو ورنه په بار بار ټلیفونان دي موږ ته اصله راورسواست، اصله یوه چا نه ورورسوله، نه مدد ته څوک ورغو نه اصله ورورسوه. بیا ستاسو مخ ته دا خلک شهیدان یې کړل. هغه نه خو اووه شهیدان، هغه 22 کسان چې اغوا کړي وو له ځان سره هغه یې هم شهیدان کو. بیا د دوی بې شرمي ته وګورو، د ریاست او د حکومت له خوازه هغه 23 کسان 2 ورځې پر غره باندې پراته دي، یو څوک نه ورازي، نه سرکار ورازي، نه پولیس فورس ورازي، نه بل اف سی ورازي چې دا خلکو باډیانې ریکور کړي. دا خلک هلته خراب سو، په خپل مدد هاب د کورنۍ د لوایکین وراغو دغه ډیډ باډیز یې یوړې. بیا چې راتلو پر لاره باندې هلته په سیول هسپتال کې هغه کفن یا دغه ور پر لاره باندې اف سی ورته ولاړه وه، پولیس رکاوټونه ورته جوړ کړي چې وروره دا به نه وړاست، دا به موږ د سرکارو په نګراني کې وړو. خو جنازې راړې دلته پرتې دي او موږ دغه مطالبه لرو چې له دې ریاست څخه چې ریاست په سرپرستي کې چې کوم خلک ټرینډ خلک راغلي دي یا دغه خلک د افغان چې کوم سابق فوج کسان چې دلته راوستلي دي او اسلحه یې ورکړي دي، دا خوراک ورکوي باقاعده. کله عبدالله په دغه سرانان کې خو تاسو ګورد ویل دو، نو دا ټول شان دغه خلک راځي پر زیارت کې د ټي ټي پي په نامه باندې واردات کوي، بل ځای د بي ایل اې په نامه باندې واردات کوي، هلته لارۍ وسوځه، هلته پلانا وکړه، هلته پلانا وکړه، یو څوک نشته. ریاست ته معلوم دي دوی راویستلي دي، دوی به له دې ځای باسي. ترخی کې کم قیدان اشرف غني په وخت کې نه خلاصول، د واشنګټن او د اسلام آباد پر دوی باندې ډېر پریشر و چې دا به خلاصوي. هغه سټیټمنټونه هم شته، د اګر شان شته او دغه په خلاف د اشرف غني سټیټمنټونه هم پراته دي. نو تا یو افغانستان، یو ریاست، یو جمهوري ریاست، یو منظمه ریاست ګډ له منځه یوړی او نور خلک د وروستل له دې ځایه د وروستل هلته د کښېنول نه، او پخوا د هغه دا ویلی چې معنا دا هم نه وې مطمئنه نن چې د خپل خلک وروستل هلته د کښېنستل دا ستا د خوش خلک هم دي. او د دې په حواله د ګډ کوم دلته زموږ د مذهبي ګوندونه دي هغه هم پر ده باندې بدګمانه دي، بدزنه دي چې ستا خو مستقله په افغانستان کې په هر حال کې چې دی ته مداخلت کوې. کله چې دوی د افغان انقلاب خلاف مجاهدین وجنګول، مجاهدین حکومت رالی، بیا دوی د مجاهدین خلاف طالبان وروستل، بیا د طالبانو خلاف نیټو سره هم معنا ملګرتیا، امریکې سره ملګرتیا، طالبانو سره هم ملګرتیا. دا ډبل سټنډرډ دوري معیار چې دی دا د ده روایتي تاریخي هغه رول دی، کردار دی، پالیسي ده. او بل بیا که ته وګورې په دا ډیورنډ لاندې خاردار تار اچولی دی او بیا پر ډیورنډ لاین سره بیا چې دی ته وګورې اف سی د فوجونه دي، بیا هر 15 کیلومتره چک پوسټونه دي. دا له کومه ځایه له افغانستانه، له کابله، له کندهاره، له ننګرهاره، له هلمنده، له بادغیسه، له فاریابه څنګه خلک راځي چې بیا به دلته په کوټه کې یا په جنوبي پښتونخوا کې یا په زیارت کې ګوی دهشتګردي کوي. دا ته خو وینې دا زما تر شا چې دی دا کوټې کینټ دی او د کوټې کینټ سره ټچ د 15 کیلومتره کې دلته د دهشتګردانو ټکانې دي. دا څنګه ممکنه ده، څنګه کیدای شي؟ جنوبي پښتونخوا کې کم چک پوسټونه دي دا هم د پنجاب د تحفظ دپاره دي. دا په داسې چې ته کوټې ته انټرنس کوې، کوټې ته راځې، ستا دونې تلاشي نه کېږي، او چې ته له دا ځایه روان یې او هر چک پوسټ ستا تلاشي کېږي. په دا کېږي چې پنجاب ته څوک نیسي را. دارنګه د پنجاب سره چې د پښتونخوا بارډر دی دلته ټول دهشتګردي سته، دهشتګردان سته او دا ګډ واقعیات کېږي. لیکن هلته بیا که تر ډېر اسماعیل خان اخوا ته، تر اټک اخوا ته، تر بل اخوا ته هېڅ قسم شي نه کوي. دوی پنجاب چې دی په هر حال کې نه هلته پر امن